نن سبا زمنګ په معاشره کې تقریبا 99% خلکو ته مشکلات دي. زما په خیال سره هغه مشکلات دا نه دي چې بجلی ګرانه ده، اوړه ګران دي، چینی ګران دي، ژوند په سخته باندې تیریږي، بلکې مشکلات موږ ځان ته په خپله باندې جوړ کړي دي او زمنګ د عملونو د وجې نه نن په دې مشکلاتو کې موږ روزمره ژوند تیرو. یاد ساتئ دوستانو، دا مشکلات موږ ته ولې جوړ شوي دي؟ د وړو غوړو چینو خبره نه کومه، زه چې خبره کومه د حالاتو خبره کوم. حالات زمونږ ورځ تر ورځه خرابیږي او خرابتیا طرف ته روان دي. موږ د شناختي کارډونو دفتر ته ځو، هلته موږ ته مشکلات دي. یو ډاکټر دپاره که موږ معاینه دپاره لاړ شو، هلته موږ ته مشکلات دي. که یوټیلیټي سټور ته لاړ شو، هلته موږ ته مشکلات دي. که پوسټ آفیس ته لاړ شو، موږ ته مشکلات دي. په ګاډي بس کې که موږ خیجو، نه موږ ته مشکلات دي. یعنی د ژوند په هر ډګر کې که موږ په کومه لاره هم ځو، نو موږ د مشکلاتو نه تیروو. اخر د دې وجه څه ده او بیا د دې حل څه دی؟ وجه د ټولو نه مخکې دا ده چې زمونږ چې کم کنکشن پکار دی، کم چې زمونږ مضبوط تعلق پکار دی، چې زه خپل درد ستاسو درد خپل درد وګڼم، څنګه چې ماته درد میلاویږي چې دا زه محسوس کم چې داسې بل انسان ته میلاویږي، څنګه چې ماته تکلیف میلاویږي هغه شانتي دا زه محسوس کم چې بل انسان ته تکلیف میلاویږي. یعنی زما د مال، زما د جان، زما د عزت چې څنګه زه کوشش کوم چې زه د دې محافظ جوړ شمه، همدغه رنګې به زه کوشش کوم چې د بل انسان د مال، جان او د عزت هم محافظ جوړ شمه، نو هله به موږ د دې مشکلاتو نه خلاصیږو. دغه یو مثال داسې دی، تقریبا داسې زونه موږ پرېښي دي ځکه موږ په مشکلاتو کې یو. که موږ وګورو، که موږ ډاکټر له لاړ شو اپوائنټمنټ دپاره، د معاینې دپاره لاړ شو، نو موږ کوشش کوو چې په هغه ځای کې موږ پیسې ورکوو او موږ مخکې شو. خو چیرې دا سوچ تاسو کړی دی چې دا کم خلک دغلته په دې قطار کې ناست دی، هغوی ته هم دغه شانتې تکلیف دی کم تکلیف چې تا ته دی؟ څنګه چې ته دردېږې دغه شانتې هغه دردېږي. خو زمونږ دا احساسات تقریبا ختم دي او ورځ تر ورځه دا سیزونه موږ هیرو، نو ځکه زمونږ معاشره خرابیږي. زمونږ چې نوې کول را روان دي، هغوی هم هغه طرف ته روان وي، ځکه چې موږ څه کوو، نو هغه هغوی ته موږ مخې ته ایږدو. هغوی هم په هغه لاره باندې ځي چې زما کاکا، زما پاپا، زما تره دا کار کوي، زه به هم کومه. همدغه رنګې دوستانو، یاد ساتئ یو ښه کنکشن پکار دی. ا کنکشن داسې جوړیږي چې څه زه د ځان دپاره خوښوم پکار دی چې هغه زه د بل دپاره خوښوم. که زه د ځان دپاره فایده لټوم چې د بل دپاره فایده ولټوم. که د ځان دپاره یو خصیص خوښومه پکار دی چې د بل انسان دپاره هم خوښ کړمه. که په یو څیز زه دردېږم پکار دی چې زه بلونه دردومه، ماته دا احساس وي. یو بل لنډ مثال زه دیته تاسو له دا در کوم. که چېرې موږ واده خیرات له لاړ شو، نو هلته موږ زور کوو چې یاره مخکې کورسۍ موږ کینو د ټولو نه، که بس تم موږ خیجو. یعنی بس خالی وي خو ټول کوشش کوي چې موږ مخکې خیجو او مخکې موږ ته ځای میلاو شي. زموږ په ذهن کې عمده نیگیټیو سوچ دی، منفي سوچ موږ لرو، کیدی شي ماته ځای میلاو نه شي. حالانکه دومره خلک بهر نه وي لکه څومره چې دننه زموږ دپاره ځای وي، خو موږ بیا هم خپلې منډې ترړې وو. یعنی د کم څیز چې زه د ځان دپاره خوښوم هغه زه د بل لپاره نه خوښومه. دغه شان دي که موږ پوسټ آفیس ته لاړ شو بل جمع کولو دپاره، نو په قطار کې به سل یو نیم سل کسان ولاړ وي، انتظار به کوي، خپل سل کارونه به پرېښي او دغه یو ضرورت دی د هغې پوره کولو دپاره به دې انتظار کوي. یو بل معزز سړی به لاړ شي او دا ټول قطارونه به پرېږدي، دی به په کاونټر هغه طرف ته لاړ شي. هغه زما میام کیدی شي، زما مولام کیدی شي، زما د سکول ټیچر هم کیدلی شي، هغه یو عام قسم کیدلی شي. د ټولو نه غټ کرپټ انسان هغه دی. هغه ځکه چې هغه وایي چې دا زما کار ورسره وکړه، زما دا بل جمع کړه او زه به دوکان کې یم، هغه بل ماله راوړه. کرپشن دا نه دی چې د حکومتي سطح باندې دې څوک خلاو کړي. کرپشن دا نه دی چې څوک دې د چا نه پیسې پټ کړي. کرپشن دا نه دی چې څوک دې چا نه پیسې واخلي او بیا دې د هغه سره دوکه وکړي. هر قسمه غیر قانوني کار ورته ویلې شي، ناجیزه کار چې څومره هم دې ته کرپشن وایي. موږ کرپشن صرف د حکومت د حالاتو پورې محدود ساتلی دی چې کرپشن صرف په حکومت کې کیږي. حالانکه د ټولو نه غټ کرپشن دغه دی چې ته ډاکټر له لاړ شي او د چا حواله ورکې او سل کسان هلته په انتظار وي، هغوی دردېږي خو تا ته خپل درد محسوسیږي، د بل انسان درد درته نه محسوسیږي. د ټولو نه غټ کرپټ هم ته یې، هغې کې که هر څوک وي همغه د ټولو نه غټ کرپټ انسان وي. نو کرپشن وپېژنې. هر ناجیزه کار، هر غیر قانوني کار چې په هغې باندې تا ته فایده میلاویږي او بل انسان ته تکلیف میلاویږي، دې ته وایي کرپشن. کم څه چې د ځان دپاره خوښي هغه د بل دپاره خوښ کړه، نو هله به زموږ معاشره ښه کېږي، هله به زموږ ملک ښه کېږي، هله به موږ پرمختګ کوو. او بیا دغه سیزونه چې کومه ارزاني ده او کومه ګراني ده، دا د دې حالاتو د وجې نه په موږ باندې راغلي ده. نو چې دغه سیزونه، دغه کنکشن موږ یو ښه تعلق وساتو، یو ښه کنکشن وساتو، څه چې د ځان دپاره خوښوم هغه د بل دپاره خوښومه، د دې مشکلاتو نه به همیشه دپاره موږ له الله تعالی خلاصې راکړي.